السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راځئ نن زه تاسو ته په یو بل ویډیو کې په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې تاسو څنګه کولی شئ په ډېرې ایزي او اسانه طریقې سره د جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. بس سمپل تاسو به هلته راشئ، دغلته به خپل براوزر ته راشئ. چې کله براوزر ته راغللی براوزر ته به راشئ، په براوزر باندې کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړل ګوره دلته ما اوس تیار یو سرچ کې یو څه لیکلي ګوګل مې لیکلی، بس ګوګل چې راغللی ګورئ تاسو دلته دغه نشان نه دغه د فرض کې مثال لکه یو سیرې په شان دی نشان دی، پروفایل نشان دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړئ اوس ما ډېر زما ډېر اکاونټونه دي خو زه دا نه غواړم چې دغه اکاونټ کړم. زه دلته به لاس تاسو ډاون راشئ، دلته وګورئ اډ اکاونټ ټو ډیوایس، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دې باندې کلیک وکړل که چېرته ستاسو موبایل یعنې فون چې د پاسورډ لري نو هغه خپل پاسورډ به ورته ورکړئ. فرض مثال زما پاسورډ دغه دی، زما فون چې د خلاص شول یعنې هغه چیکینګ انفو خلاصه شوله. اوس ما ته یو بله پیج مخې ته راځي. په دغه پیج کې به تاسو ګوره ډایرکټ ګوره دلته چې د ایمیل او دا شیان ساین دی که نه، یو ساین دی او بل چې دی ساین اف دی. موږ چې دی ساین اف کوو یعنې معنا اوس نوی کریټ کوو، صحیح ده. نو بس تاسو به دلته لاندې راشئ ګوره کریټ اکاونټ په نامه په دغه باندې به کلیک وکړئ. دلته دوه خبرې دي، یو پر مایسلف دی او بل چې دی ټو منیج مای بزنس دی. نو تاسو به لومړنی انتخاب کوئ فور مایسلف، په دې باندې به کلیک وکړئ. لومړی به دلته راشئ، دلته دوه څیزونه دي، یو فرست نیم دی بل لاست نیم دی. فرست نیم معنا داسې چې خپل نوم ورکړئ. فرض مثال زما نوم چې دی دغه دی، صحیح ده، او لاست نیم مې فرض مثال لا دی. نیکسټ به ووهئ. کله مو چې نیکسټ ووهل بعد د هغې نه چې دی موږ ته برډ راځي، بیسیک انفارمیشن کې چې دی برډ راځي. تاسو به دلته خپل برډ انتخاب کړئ. فرض مثال جنډر هم چې دی یعنې معنا نارینه استئ که ښځینه استئ، زه وایم چې زه میل یم یعنې نارینه یم. دلته به چې دی خپل منت انتخاب کړئ، په کومه میاشت کې زېږېدلی استئ. زه په می کې زېږېدلی یم فرض مثال په دغه ورځ باندې او په دغه کال باندې زېږېدلی یم. بیا به نیکسټ ووهئ. کله مو چې نیکسټ ووهل بعد د هغې نه موږ ته یو بل فیل مخې ته راځي. ما ته وایي ګوره الریډي ما ته ګوګل دغه راکړه، وایي چې تاسو دا دوه شیان په دوو نومونو یعنې تاسو کولی شئ چې یعنې ستاسو جیمیل اکاونټ جوړېدلی شي. بیا به چې هر یو تاسو ته اسانه او ایزي هماغه انتخاب کړئ. زه فرض مثال د لومړنی انتخاب وم چې فاروق ام 501 په دې باندې به کلیک وکړئ او نیکسټ به ووهئ. چې کله مو نیکسټ ووهل موږ ته بل پیج راغلی چې په دې کې چې دی ما ته پاسورډ دی. فرض مثال تاسو به خپل پاسورډ ورکړئ چې هغه رقم پاسورډ دی، پاسورډ ورکړئ. کله مو چې پاسورډ ورکړل دا دی ما پاسورډ ورکړ، بیا به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په نیکسټ باندې کلیک وکړل بعد د هغې نه چې دی ستاسو د هیواد د کنټري نمبر راځي، یعنې هر یو کنټري چې دی ستاسو هیواد او که چېرته تاسو نه غواړئ چې نمبر پکې اډ کړئ بیا سکیپ ووهئ، خو زه سکیپ نه وهم، دلته نمبر پکې اډ کوم. فرض مثال زما نمبر دغه دی، دغه نمبر به ورکړئ. چې کله مو نمبر ورکړل بعد د هغې نه چې دی بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. ګورئ زما نمبر چې دی وشول، هغه نمبر ته چې دی ریکوري کوډ ها راځي وروسته نو خامخا راځي. نو دغه وه د جیمیل اکاونټ و. بس سمپل تاسو به چې دی په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په نیکسټ باندې کلیک وکړل بعد د هغې نه چې دی ډاون به راشئ، دغه به اګري کوئ، آی اګري په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل نو زموږ د جیمیل اکاونټ چې دی جوړ شوله. تاسو بیا کولی شئ چې دا په ایمیل کې هم خلاص کړئ، همدارنګه په نورو ځایونو کې هم خلاص کړئ. اوکې تاسو طریقه وکتله چې څنګه کولی شئ تاسو د جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. ډېرې ایزي او اسانه طریقه وه. بلې طریقه هم شته دی، بله هم شته دی، خو دا ډېرې ایزي او اسانه طریقه وه ځکه ما تاسو ته راوړله. که چېرته مو ویډیو خوښه شوي ضرور لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ. هغه ملګري چې په جیمیل اکاونټ نه پوهېږي هغې سره خامخا شریک کړئ تر څو هغې پوه شي په دې باندې چې څنګه کولی شو جیمیل اکاونټ جوړ کړو او خپل مشکلات حل کړي. نو که چېرته مو د ویډیو خوښه شوي پلیز زما چینل هم د سره سبسکرایب کړئ تر څو هر ویډیو زه اپلوډ کوم تاسو زر تر زره دررسیږي. او ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ. تر بیا ویډیو پورې خدای په امان. بای بای.